وجهان د ننګیالو د دوه کارا یا به اخري ککرای یا به کامران شي. غلامي را ته پیغور غوندې ښکارېږي، دا دنیا را ته په دې باندې خفه ده. غلامي را ته پیغور ښکاري پښتون یم، دا دنیا را نه په دې باندې خفه ده. زما د پی ډي آی مشرانو کشرانو همزول وروڼو السلام علیکم. ټول خلک لګیا دي، زموږ طرف ته یو دوه خبرې کېږي چې نښې ختمې کړي دي. ما بله ځل په یو میټینګ کې وویل چې عمران خان نومي نو نښه خو په پاکستان کې نه په ټوله دنیا کې اوس عمران خان چلېږي او د سمندر د کوهي یا د نهر خلک نومونه اخلي. زه به د مخالفو خبره نه کومه، زه به د ځان خبره کومه. زمونږ د پارټۍ مثال د سونامي دی، سیلاب دی، او کله چې سیلاب راشي نه خپل ګوري نه پردي ګوري، هر سړی په منډه باندې انسان بچ کوي. اوس هغه سیلاب راوچت شوی دی، تماشا یې کوئ. که څوک دا غواړي چې د دوی نه نشانونه لرګو، د دوی نه اوازونه لرګو، نو چې څو پورې زموږ سر آیات وي، زموږ د مخ باندې را دوه سترګې چلېږي چې راوچتېږو، نو د مخالفو په کورونو کې په لارو کوڅو کې خپلې جنډې خپلې نښې ډېرې شي. عمران خان څه وایي؟ غلامي نه منم، تابعداري د چا نه منم، د الله تابعداري، د رسول تابعداري. غلامي د رسول، غلامي د الله پاک، د هغې نه علاوه که څه وي نو خپله لاسه ګوله ناسه. زما وروڼو الیکشن تېر ځل هم شو، دا ځل هم کېږي، خو د الیکشن نه به خلک داسې صفا کوو چې بل ځل د ودرېدو دپاره څوک یې حرکت ونکړي، چړه ونکړي. او دلته کې خلک وایي زوړ امیدوار دی، زوړ امیدوار نه دی، د پی ټي آی امیدوار دی. ورته چا؟ عمران خان. دا زموږ ستاسو په اواز باندې نه ده، دا یو اواز قدرتي جوړ شوی دی، د پیر او د مریدۍ خبره جوړه شوې ده. عمران خان د خلکو پیر دی، نو مرید له څه پکاري؟ یو د پیر اواز پکاري، څه پکاري؟ لکه چغه مو وایي لږ ویښ هم شئ او د دلته چې واپسې ځو. او ضرور والے دے مخالفہ تا 60 کالا 50 کالا 50 کالا سکڑی دی خوراک ساکتی کڑے تک پکم مخ باندی دا عوام مخیدا دا اوٹر مخیدا دا پٹی دو پی صاحب سا رازی سنگا زمانگ 10 کالا 20 کالا او دا صبح سرادو 10 کالا دا ریکارڈ حکومت شرے کتا یو حسابو دا سیاد کارڈ را واقلی نو په دې شپېتو او یا کالو کې د سیاست کارت په مقابله کې مخالفینو څه کړي دي؟ څه شی دی؟ څه به ورته ښکاره کوي؟ غریب ته څه ښکاره کوي؟ عوام ته څه ښکاره کوي؟ خپلې غلاګانې، خپلې دوکې، خپل دروغونه. هغه خلکو چې تر اوسه پورې د یو مخالف ته لیدلو، د یو بل مخالفت کې دشمني وه، خو کله چې مسلماني ورته مخامخ شو او غیرت او ایمان ورته مخامخ شو، هغه ټول په یو ځای راجمع شول.